ساقب جټو اصلن دو هغه بهر نه راغلی نو یو خاص کر لگا ویلی چې خامخا راشه نو تاسو پروگرام نه جوړ تاسو پروگرام لیټ دی ته فل گروپ کې یې نه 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 ها گروپ کې نه ته کوم ځای ایت آباد کې اوسې کوم ځای کې ته اوسې ایت آباد کوم فیس کې فیس تر کې یار د څنګه تاسو څنګه د سره لګه تعلق په جنګلو په موبایل باندې اور راوړ شوق دی ا استاسو نوم دی ها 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 بل مخ روز کې امرګر باغ ناران کې ناستم نو ما نوم یې صرف اوریدل او کنه ویډیو غانې کتلې کنه نو ما ته شي هغه بل مرګر مې کنه ډیس پی ورو باغ ناران کې کینټین دی نو یې غلا کې ویلو هغه شي دا خلک شو ما سره څنګه ملاو کې نو ما ته ویل مچ ویل نه سره ملاو شو بیا ما ته شي ما دارنګ دا ویډیو غانې ز ګورم ډیر زیات شوق مې در شي سره نو ما ته شي مال یو حساب کې ونه سمجھ زه ځاسم روانم کنه خطر نه بادو ان شاء الله چې دا سړې هوټل کې ډیر ایماندار سړې کنه دا په مات وایم پر شي زرا زم کنه و ما په خپل پکې لګدرې سي دي کنه پوه شو نو موږ نورم کوشش کوو چې موږ سره کېږو سره غو نورم پوه شو ډیر زیات خسړې ډیر زیات ایماندار سړې پوه شو ها جی اته خو یو پروجیکټ دی کنه هغه هو لکه کمپلیټ شوی دی کنه هغه 18 میاشتې پروجیکټ یو کنه هغه لکه ډېر مخکې یو کنه اوس دا بل پروجیکټ شروع کړی پاکي مخ په خیال کسان پاتې شوی دی کنه هغه 2 سال دی نو دا 2 لکه پروګرام کوي کنه په 2 سال کې لکه کم بچی مچی وغانې واخلي کنه نو هغه چې کم هغه کې بیا چې کم ګټه وکي کنه نو هغه بیا دا رنګ دوه بیا سره تقسیم وی لکه یو حساب تا وی یو حساب لکه لا په نامه باندې کوي کنه او یو حساب دوه خپل ځان لا کړی دوم بیا پته نشي چې ما په خیال الله په نامه دوم کوي او داسې خبرې کړي او کنه ما په تاسو ډیټیلز سره خبرې داسره نه کړې هو لکه ما په لکه پوره اعتماد ده ځکه وای ما پیرا ده کنه لکه زه ته ډیر زیات متاثر یم زه ته صرف ایمانداري لپاره ځم صرف دل لپاره ځم کینه ما ډیر تکلیف ته لاره کنه خو لکه ډیر زیات مینې ولا سړی ډیر مینې لاک سړی ده پوه شو زه صرف دل زه دل صرف صرف چکر لدل صرف راځم اده پر اده دا تا تنشي ویل چې تمره کوم تاسو هم سچ زه تا وایم چې ګټه شنو دا خو بیا سود شو کنه چې زه تا خپل ګټه خو چې مثال درې لکه تمال را کې زه تا لدوالا کې ارقام یو لکه ورکم درې لکه ورکم تا کې کور داسې مثال بچی کې مرشي کنه هغه بچی بیا مثال چې څومره کسان وي کنه نو په ټولو باندې تقسیم شي کډ 2000 باندې لکه 3000 باندې را لکه 1000 باندې را لې هغه خپل خبره کړي هغه په کې مرشي کنه دا تاوان خو ګرځي خو دومره تاوان بیا په ټولو باندې ناراضي ا ګټه دې په اخره کې پته لګيږي بل سٹارټ کې پته نه لګيږي ګټه ا ګټه اخره کې څنګه پته لګيږي کنه چې اخره کې دوه ټول رزلټ راووزي چې څومره منافع کړیا څومره ګټه کړیا څومره خرچه شویا نو دا ټول ډیټیل دوی ته وخی اوس دوی نشي ویلای چې د زه څومره کم ګټه خامہ خپته کې ګټه هو ځاسې نشي زو سر ار سړی کې دومره روپے مو خو هیڅ شیم نه کې کېر کړي خلکو کې سم چې په 30 30 لک روپے 50 50 لک روپے 10 اسې په کې خلکو روپے ګره کړی چاپ کې لاسې سینې ولې چاپ کې پینځې سینې ولې دي ما اوس په یو پروجیکټ کې 2 سینې 6 لک مې ورکړي کنه په بل پروجیکټ کې مې یوې ساده 3 لک مې ورکړي ولا فیډ مل بھی ہے فیډ مل بھی لگا رہے ہیں الحمدللہ یو یو بل پروجیکټ شروع کړي کنه فیډ ولا کنه دا زناورو چې کوم خوراکا دا کنه اکه خلکو لګه پیسې چې څوک پکې 50 لک ته څوک پکې 15 لک شي چې څومره 5 لک شي 6 لک شي 5 لک شي 5 15 لک ونه شي شروع شوی کنه زم دې خبره لره لږ دنه لږ ځان خو يم زه دینم دا خبره باندې پوه شئ زه صحیح شو زه هم دلته کارخانو کې اوسېږم کنه کارخانو مارکیټونو نشاته مې پور دی پوه شئ ا تاسو څه کار کوئ نو تل لکه فارم شروع کې کده سره شیر اچھا به کې لگا ختم نه ما غونډه بس سوچونه کوي صرف ما مل چې روزګار او روزګار مې ته پته ده کنه ما ختم کړ دا مال راغله مو زیلم راغله پروژه کې پروژه کې مال زیل راغله او ماته چې سره 2 غنټه څلور غنټه شیل راکمه چې ته پرازه چې ما سره لاړلو بیا ما لنډې کوتل ته بوتللو کنه هلته غار خولې نوم مې اورېدلی وي کنه هغه پروګرامونه خلک پکې کوي کنه هغه ځای لهغه اوبوله مې بوتللو نو ځان سره مې غوښه وړې هلته پخه کړله ډېره زیاته مزه یې کړې هلته نو ډېر ښه چکر یې لګېدلی پوه شي نو ډېر مطمئن شوی بیا ډېر زیاته
नो मा नंबर इस रंदा सिवली का 0333 912-75-75 ए दा पर 300 केम दे ओ पर यू फोन केम दे खा पर 300 केम दे दा नंबर ए इज नोर बेफिक्र शखा खड़लो वाला सड़े ना दे शिल्या पैसे ओ खुलले तो कहो के ना दे वाला ना दे لکه چې دومره دنیا اوسره ملاو ده کنه د خپل روزګار لګې نه ما ماته کارخانه خېلې خپل کارخانه ده سونه خپل غړ غړ دکان نه ده سونه کینه دا ان خپل صرف بازار مشر ده صرف بازار مشر ده الحمدلله چیرمن ده چیرمن ده خپل زه اوسره ګرځېدل چې ټول ارزین باندې ګرځې خپل ځمکه دي خپل فارم یې ده بیل خپل فارم یې ده بیل د چې کوم مشترک فالم دا بیل ده نو ډېر خو ډیټیلز رخار سي لګا دا سړی غنه کوي چې دوه کاسي اشي وکي پوه شي یو شي نه به فکر شي پوه شي زه بس زه خو د درې ورځې به پیر پر درځم زه صحیح شول خبره خو نه کوي تر سره ها بات کرو انکل جی